د هیواد پر ځینو برخو د پاکستان د پوځي رژیم د بریدونو دوام. د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي تیره ورځ هم پر خوست، پکتیکا او کونړ ولایتونو کې د پاکستان د پوځي رژیم هوایي بریدونو د هاوانونو او راکټونو ډزو په پایله کې 2 ملکي وګړي شهیدان او د ښځو او ماشومانو په ګډون 25 تنه نور ټپیان شوي دي. له تېرې ورځې راهیسې په پرله پسې توګه د پاکستان د پوځي رژیم لخوا پر کونړ، پکتیکا او خوست ولایتونو هوانونه، توغندۍ او د ډرون بریدونه ترسره شوي. په نتیجه کې زموږ 25 تنه ملکي هیوادوال چې اکثریت یې ماشومان دي ټپیان شوي او 2 تنه نور ماشومان په شهادت رسېدلي. د هیواد پر یو شمېر برخو د پاکستان د پوځي رژیم بریدونه په داسې حال کې دوام لري چې د کابل او اسلام آباد پلاوي د چین په منځګړیتوب د ترنګلتیاو پای ته رسولو لپاره د مذاکرې په حال کې دي. ای که در میز مذاکره او نشستند و بدون نتیجه فرار کردند و حال هم بر اساس درخواست چین در او کشور هیئت افغانستان با هیئت پاکستانی صحبت میکنند، اما باز هم در امتداد خط فرضی تحمیلی و ساختگی دیورند او حملاتی انجام میدن از درمانشانه بودنشان هست و عدم استقلالیتشان. پاکستان خودش تانجزاست، میخواهد که هر وقت برتری خود به دست بیاره، لیکن نمیتونه. پاکستان با وجود ازی که بسیار دست به گریبان به مشکلات گوناگون است، از او خاطر پاکستان آلی اخیری نفسهای خود میکشه که اگر توانست یک چیزی را به دست بیاره. ورته وخت کې د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت چارواکي په ننګرهار کې یو شمېر علماو، قومي مشرانو، د پوهنتون استادانو او ځوانانو سره په یوه غونډه کې د هیوادوالو له یووالي او د پاکستان د پوځي رژیم د بریدونو پر وړاندې امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه د دوی له ملاتړه مننه کړې ده. د دغه وزارت د خبرپاڼې پر بنسټ د دغه غونډې ګډونوالو هم د هر ډول بهرنۍ تیري پر وړاندې د هیواد د حاکمیت څخه له دفاع ډاډ ورکړی دی.